پاکستان ٹیلیویژن د پېښور سینټر ډراما آرټسټ یم. زه جی د پېښور یم، خاص د پېښور. یره جی تعلیم زما میټرک دی، ما سنګینګ هم کړی دی، ما کمپیرنګ هم کړی دی. ورسرې ما د دوو نیوز چینلو رپورټنګ هم کړی دی. په دې ایکټنګ کې نه ده پاتې چې هغې کې ما خپل لکه رنمایی یا د خپل ملک یا د خپلې خاورې نه کړی. اسٹیج باندې ما کمپیرنگ کړی دی او ورسرا لائف موسیقی ډیر ګران کار دی، نو ما به لائف سندرې بیا کمپیرنگ سره ما ویلې. جی هنکو اردو، پنجابی، سرائیکی، فارسی او پښتو خو ده، او بلکې زمونږ د پېښور چې تړلی شوی چې کوم کلی دای چې کوم هنګواله ژبه شوه، کوهاټي شوه، داسې د افغانستان یو ډېره خوږه ژبه ده پښتو، نو په هغې کې هم ما کار کړی دی چې ډېره ګرانه ژبه ده د افغانستان او د کویټې، او ویل یو دی خو اکسن هغه الفاظ دا ډېر مطلب ډېر ګران کار دی ویل. په دغه ډرامې ماته او په دغه ژبې ویلو باندې ماته اکسلنٹ پرفارمنس سرٹیفیکیټس ملو شوی. چې د فلم آفر ماته په تېر کال کې راغلی و، خو چې کله ما هغې نه تپوس وکړو نو هغه سیکوینس ماته څه خو نه لګېدو. هغه سیز خوښي هغې پسې ځي، هغې زده کړه کوي چې کوم مونږ عوامو ته په سکرین باندې ښایو، نو باید که زه یو غلط سیز په سکرین وښیم او هغه د چا رور د چا خور هغه زده کړي، نو دا ګناه ماته ملاوېږي. نو په دې باندې ما هغې فلم نه انکار وکړو چې زما د معاشرې دا خلک د هغې یو سین نه دا یو سیکوینس نه په غلط لاره لاړ نه شي، نو په دې باید ما لکه داسې د ډېرو فلمونو نه کل ما سره ډېر زیات ایوارډس پراته دي، بلکې ایوارډ وي دا یو یادګیرنه وي، ایوارډونه هم شته ډېر زیات. د نشتر هال ما سره سرٹیفیکیټ دی، یو اعزازیه راکا پرمن 30,000 روپۍ او ایوارډ، هغه ایوارډ ما سره شته. داسې ډېر سنتونه ایوارډونه ما سره پراته دي. جی د کمپیرنګ په سطح ما پاکستان کې مطلب که ټول پاکستانی نیم پاکستان مې کتلی دی، او بیا زه افغانستان ته تللی یم، دبئی ته تللی، الین ته تللی یم، عمان ته تللی یم، ملیشیا ته تللی یم، کوالالمپور چې ورته وایي، ورسره دوحا قطر ته تللی یم. خو لکه چې وایي که نه، مزدور محنت کرتا ہے اور د هغه محنت صله ورته چې کمه ملو شي یا په هغه ټایم ملو نه شي نو مزدور خفه شي. نو آی ایم لایک مزدور، زه مزدور یم، دا زما نوکری ده، دا زما جاب دی. نو ټیک ده، ما سټرګل ډېر کړی دی خو ما د هغه معاوضه نه ده ملولی. چې نه کې راشي ګانه وایي په ټیونر والا ټیک کې، دا سنگر شو، دا څه سنگر شو، شاعر راشي هغه کمرشل شاعري ولیکي وایي دا د 32 کال نه شاعر دی، دې ته زه شاعر نه وایم، سنگر. زه هغې ته وایم چې هغه سر سره او هغه لایف ګانه وایي، او هغې بیا په دویم ورځ هغې سره بنگلي، هغې سره پراډوس وي، هغې سره چې کوم دی نو جولری ډېره زیاته شي، دا د کوم ځینه راشي. آیا دې فن کې زه ورکوټې رالوې شوم په دې فیلډ کې، زما د خاندان څوک هم نشته، زه صرف زما مشره خور وه شکیله خان، هغه اوس په دې دنیا بیخي بالکل نشته، مړه ژوندی غیبه ده، چا غیبه کړې ده خو تپوس کولو والا هم شته، هغه ذات دی. مونږ به چاته څو وایو، تاسو وختي پوښتنه وکړه نو دې خبرو کې زه هغه خبرې لرالم. هغې کار کولو خو چونکې زما زیاتر اول زما شوق و، بیا زما چې کوم دی نو مزدوري شوه، نو چې د مزدورۍ تا ته ریټرن چې ښه نه ملاوېږي نو په دغه مزدورۍ بیا زه څوک نوم د الله دی، چې ما ته څوک هم وایي تاله ستا یو نوم دی، په ما ځکه بد لګي چې نوم د الله وو دی تل وایي. الله خپلو انسانانو ته په یو نظر ګوري، موږ څوک یو چې موږ ډفرنس کوو، هر څه کې موږ ډفرنس کوو، ولې کوو؟
نادیا خان د چا د خپو خور م نه ده سټرګل مې ما ته خلک وایي ته دا مه وایي چې ما سره څه نشته زه د کرۍ په کور کې اوسېږم زه به دا وایم حق د سچ خبره رښتیا ویل که دا ګناه ده دا ګناه ما کړې ده دا کوم او دا چې تر څو زما وجود کې الله ساګانې اچولي ایزده کړه زما د چا نم نه ما چې څه ایزده کړي دي پی ټي وي کې پی ټي وي کې دا ښودنه راته شوې ده که یو انسان زما نه عمر کې کمی او د هغه د یو ګنټې نالج هم زیات وي د هغه نه به م اورېبه ایزده کړه هم دغه ده نه جي زما په خاندان کې څوک هم نشته بلکې زه چې دې پی ټي وي ته لاړم نو زما ورور ته خلکو ووایي چې دا خور دې اوله دا کومو خلکو چې تا ته پرون ویلي چې خور دې اوله اول خو دې له پکار وو چې زما نه مشر خور مې د هغې رښتې کړی وي ګوري جي معاشره خرابېږي نه خلک یې خرابوي هغې له پکار وو چې زما د مشرو خویندو رښتې کړی وي دې شو بسته به نه راتلو ټیک شو جي دی هم نه کولې چلو دا به ورته نه وي چې د اوله اوس هم هغه خلک دي چې زما فین دي اوس هم هغه خلک دي چې ما له خدای یو نوم راکړو یو ما یو سټرګل وکړو زه ځان سره زه که شوټ لزم زه د چا محتاج نه محتاجي نو کو محتاجي د الله ده نادیا خان ال نادیا خان شوې وه چې کله هغه پی ټي وي ته لاړه هغې اباسین پروګرام وکړو هغې د ماشومانو هغې ما د خپلې خپې په تکل تکل ستړې کلي پولې پرې ولاړې دي چې زما د آواز څوک څوک هم اوري او ما څوک څوک هم ویني مینه پکار ده مخلصي پکار دی خلوص پکار دی مرګ نه په ماشوم دی او نه په غټ دی خو مرګ دی د مرګ هېڅ څه پته نه لګي مینه وکړئ چا پسې ګنده کمنټس مه کوئ په سوشل میډیا ښه خبرې کوئ د ذلت د ژوند نه نیمه روټه سپوره دینی دنیاوي دواړه تعلیم ورکوي ولې چې په دې به الله رسول درنه راضي شي درنه چې په کومې خبرې تاسو نه الله رسول راضي کیږي په زوی تعلیم کوئ په لور هم کوئ په خور هم کوئ او ټوپک نه یې لرې ساتئ ښه زده کړه ښه ښودنه ورته وکئ او ډېره مننه یو جهان مننه ټولو مینه والو چې چېرته یې الله هم خوشحاله آباد لره او ودان اوسئ د چا محتاجان هم الله په خپل حفظ و امان کې لرئ یو جهان مننه کورم ودان د مخې